ټول چم دی رات سترګي په بلې نشم خده نه تمات شي کته زتا شم دی دې ټول چم دی رات سترګي په بلې نشم خده نه تمات شي کته زتا ودري دې دې مې پیری زو سر زلي ونه سپین مخ می نقاب نادی د زلف د لګو سعودي ایرا پس ګرځاد اجران د ترشپو سپین مخ می نقاب نادی د زلف د لګو نشي نشي مالي دې زو سر زلي ونه چې پزان نه پوي دي نو سر زلي ونه چې پزان نه پوي دي ډېر خلک ډېر خلک